د کرونا وایروس کشف کوونکی چینایي ډاکټر په خپل له کرونا مړ شو. سلام دوستانو، ستړي مشي، وخت مو پخیر. په چین کې هغه ډاکټر هم د کرونا له ناروغۍ ومړ چې په لومړي ځل دا وایروس کشف کړی وو. په دې سره په چین کې له کرونا ناروغۍ څخه د مړو شویو شمېر 430 ته ورسېد. د مړ شوي ډاکټر په اړه د چین حکومت تېره ورځ راپور ورکړی وو چې نوموړی په وخیم روغتیایي حالت کې دی او کوما ته تللی دی، خو نوموړی نن سهار 3 بجې مړ شوی دی. چینایي چارواکو هم د هغه مړینه تایید کړې او وایي له عملیاتو وروسته هم د ډاکټر وضعیت ښه نه شو. ډاکټر لی 34 کلن او د سترګو ډاکټر وو چې په ډسمبر کې د کرونا ناروغۍ وایرس وپېژنده، خو د چین محکمې کش کړ او هغه ته یې د غلطو تبلیغاتو له کبله اخطار ورکړ. او چې دغه ډاکټر د کرونا له کبله مړ شو، دا ناروغي د اروپا په شمول 29 هیوادونو ته رسېدلې او 10,000 کسان پرې اخته دي چې ټول نړۍ یې اندېښمنه کړې ده.